واشنگتن د دې تاریخي سیاسي بدلون په وخت کې د یوې اونۍ لپاره بل بڼه نیولې ده. تاسو به وروسته حال وګورئ. د ترامپ خبرو د امریکا د متحدینو ترمنځ اندېښنې پیدا کړې دي. د ترامپ پر راتلو سره به متحدین څه ډول وضعیت ولري؟ او ولې د یوې افغان نجلۍ منظم واده په یو لوی جنجال بدل شو؟ تاسو به د فریدي کیسه واورئ. سلامونه او ستړي مشي لکم چې واوریدل په واشنگتن کې د قدرت انتقال ته ترتیبات نیول شوی او د جهان سره د راتلونکي جمهور رئیس د همکارۍ او اړیکو په اړه تفصیل او تحلیل اوري خو لومړی د افغانستان په اړه پاکستان یو ځل بیا د افغانستان د مشرانو غوښتل چې د طالبانو سره د سولې په خبرو کې په متضاد دریځ د سره غور وکړي او د دې په ځای چې د افغانستان د وضعیت خرابېدو تور پر اسلام آباد پورې کوي د شخړې د آرامولو او ختمولو لپاره د کوشش وکړي. د صدر اعظم نواز شریف د بهرنۍ پالیسۍ مشاور سرتاج عزیز امریکا غاک سره په مرکه کې وایي چې د سیاسي ارادې نه درلودل او په افغانستان کې دا بې باوري چې آیا طالبان تروریست وګڼل شي او که د ملي ګټو شریکان همدې خبرې د نړیوالې ټولنې په ملاتړ په افغانستان کې د سولې د خبرو پیل کېدو مخه ډپ کړې ده. د طالبانو سره د خبرو اترو لپاره یو ګډ متحد دریځ نشته بلکې ویشلي دریځونه تر سترګو کېږي. موږ غواړو چې د افغانستان د ملي وحدت حکومت بریالی شي. موږ د افغان چارواکو نه غواړو چې طالبانو او نور مخالفو ډلو ته یوه واضحه نښه څرګنده کړي او هغه دا چې ټوله نړۍ د دوی څخه غواړي چې د کابل سره خبرې وکړي او د جګړې ستونزه حل کړي، ځکه هیڅ اړخ هم په افغانستان کې د جګړې دوام نه غواړي. سرتاج عزیز وایي په 2018 میلادي کال کې د سولې جدي مذاکراتو پیل کېدل د پاکستان یوازینۍ هیله ده. او په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو عمومي قومندان ویلي دي چې د افغانستان ملي امنیتي ځواکونو په 2018 میلادي کال کې خپل ازمایښت ورکو. جنرال جان نیکلسن د سه شنبې په ماښام په واشنگتن کې د افغانستان د سفارت د خوانه د هغو نظامیانو په ویاړ په جوړه شوې غونډه کې برخه اخیستې وه چې په افغانستان کې خدمت کړی دی او اوس هم د افغانستان سره د مرستو پروګرامونه لري. د افغانستان سفیر ویلي چې سفارت به هر کال د هغو نظامیانو قدر کوي چې افغانستان کې خدمت کړی دی. ساکالې دغه جایزه مایکل واټس ته ورکړل شوې ده چې د یو افغان سرتیری سمرګل په نوم یې یوه خیریه ټولنه جوړه کړې ده او د هغو سرتیرو د کورنیو سره مرسته کوي چې په جګړه کې وژل کیږي. د امریکا د نظامی مشرانو په غونډه کې جنرال نیکلسن ویلي چې افغان ځواکونو پر ستونزو بری موندلی دی او د 2018 میلادي کال ځکه د امریکا دپاره مهمو چې د سولې له پروسې سره پیل شو. موږ تیر کال د سولې په هیله پیل کړی وو. طالبان او نورو د څلور اړخیزو خبرو په ترڅ کې د سولې مذاکراتو ته غاړه ایښې وه. جمهور رئیس غنی ډېر زیات سیاسي کوششونه وکړل، لاره جوړه وه. پاکستان ژمنه وکړه چې طالبان به د سولې میز ته راولي او بیا بدبختانه طالبانو په اپریل کې عمري عملیات پیل کړل او په کابل کې یوه لویه چاودنه وشوه چې 300 کسان پکې مړه او ژوبل شول. د جنرال نیکلسن په وینا په 2018 کال کې ګڼ وسلوال طالبان او نورې ډلې د سولې د پروسې سره یو ځای شولې. په افغانستان کې د دولت او د هغوی د وسلوالو مخالفینو ترمنځ د مذاکرو او جګړې ختمېدو په فرصتونو او امکاناتو د ولسي جرګې د غړي عبیدالله بارکزي صاحب نظر اخلو چې د کابل سټوډیو کې زموږ بلنه منلې ده. بارکزي صاحب، تاسو ته ستړي مه شوئ، یو لنډه پوښتنه کوم چې د طالبانو سره د سولې د خبرو پیل کېدو څومره امکان شته اصلا خصوصا 2018 کال کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. آشنا صاحب ته او د امریکا ژغ آشنا تلویزیون ټولو لیدونکو اورېدونکو ته د ګران افغانستان په داخل او خارج کې خپل سلامونه او نیکیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. په دې کې هیڅ شک نشته چې افغانان ټول امر صلح غواړي، د افغانانو ټول طرفونه صلح غواړي. دا جنگ یو افغاني جنگ نه دی، بدبختانه دغه بدمرغه جنگ چې 1350 کال سه پر افغانستان باندې د یو ابر قدرت د یو ښکارا ناروا تجاوز په صورت کې شروع شوی او تر اوسه په بیلابیلو
رکمو باندې دوام لري. دا هیڅ وخت افغان ولس نه دی غوښتي. دا یو تپل سوی جنگ دی. اوس هم د افغانستان ولس دا جنگ سره ډیر خسته او ستړي دي. افغانان هر وخت صلح غواړي، خو متاسفانه چې کچیر زموږ هغه ستراتیژیک پارتنر، زموږ هغه امنیتي پارتنر چې متحده ایالات امریکا حکومت دی او ورسره ناتو چې موږ ورسره تړونونه لاسلیک کړي دي، او د امنیت شورا کاغذ دې ته ژمن اوسي او پراستی په قط افغانان په څنګ کې ودرېږي، او د منطقې پر استخباراتو فشار وارد کړي لکه د ایران او د پاکستان، او هم چنان چې اوس کې جی بي هم لاس ورته راغولی دي. نو صلح بیخي شتون درلودلی سي، او اړینه خبره ده چې افغانان صلح ته لاسرسی ولري. افغانستان څه تاکید دا ده چې متحد هیوادونه لکه امریکا کولی شي صلح راوړي. زه لږ مشخص کوم چې دا یا دا د امریکا، پاکستان او نور هیوادونو چې تاسو یې نمونه اخلئ، په غیر داسې یوه لویه جرګه یا بل داسې کوم درېیم اړخ کولی شي چې د دولت او طالبانو ترمنځ پخلاینه وکړي که نه؟ ولې نه، ولې نه؟ دا خو بیخي یو مبهم ضرورت دی په افغانستان کې. عنعنوي لویه جرګه چې په افغانستان کې په زرونو کلونو تاریخ لري، قدامت لري، خو نه دغه لویې جرګې ته د افغانستان خلک د امریکا متحده ایالات پرېږدي او نه صلح ته. زما ګیله بیا هم د تیر په شان د متحده ایالاتو د حکومت څه ده چې باید یو واضح او روښانه دریځ ولري، د افغانانو په څنګ کې په رښتیا ودرېږي. هر هغه څوک چې د افغانانو په وژنو او په نو لاسونه رنگ دی، هغوی ته په کلکه ووایي. بل متاسفانه چې د ډونالډ ترامپ چې یو میلیاردر دی په امریکا کې، د هغوی په راتګ سره دا تمه وه چې د هغوی سیاست به د پاکستان په باب بدلون ومومي. متاسفانه چې بیا هم د امریکا متحده ایالاتو اعلان وکړي چې پاکستان زموږ ډېر نږدې دوست دی، او پاکستان د تروریزم په عرصه کې ډېرې قرباني ورکړي دي چې دا د افغانستان د ټول ملت لپاره یو مایوسه کننده اظهارات و. چون تاسو توقع یاده کړه د امریکا نوی راتلونکي جمهور رئیس پاړم ویلې، زم غواړم دا وروستۍ پوښتنه په همدې وکړم چې فکر کوئ چې د امریکا په مشرۍ بهرني ځواکونه تر دې وروسته په افغانستان کې د یاغیانو او داعش په وړاندې وضعیت کې کوم مثبت بدلون راوړي د افغانانو دپاره؟ که امریکا وغواړي په یوه ورځ هم دا جنگ ختمېدلی سي. داعش یو پردی پدیده ده. داعش خپله نه دي راغلي او نه ملایکو راوستلي دي. هغه هم دغسې بعضې دوستان راوستلي دي، په تیارو کې انتقال کړي دي، دلته ځای پر ځای کړي دي. اما د طالبانو مسله چې ده، دا د یو تپل سوي جنگ مسله ده چې په دې کې پاکستان هم ډېر مهم رول نه لري. ډېر مهم رول د امریکا حکومت لري. د افغانستان ټول ملت په دې تمه دی چې نن سبا امریکا په یو جدید ډول خپل په سیاست کې غور وکړي، کې حالات بلی خوا ته روان دی. او داسې یو حالات تر سترګو کېږي چې امریکا په دغه جهاني لوبه کې چې پیل کړې ده، اخر به د ناکامۍ او د شکست سره مخامخ کېږي. ځکه اوس په آسیا کې یو شرقي جبهه د جوړېدو په حالات کې ده. تاسې وینئ چین، روسیا، ایران، او نن سبا کې داسې چې هندوستان هم د دې سره په قطار کې ودرېږي. دا یو جبهه ده، او د امریکا د دغسې دوه مخه سیاستو د لاسه خلک بیخي تر پزې رسېدلي دي. زما بیا غوښتنه دا ده چې امریکا باید په حقیقت کې د افغان حکومت او افغان ولس تر نور د افغانانو د وینې تویدلو ته اجازه چاته ورنکړي. مننه عبیدالله بارکزی صاحب. کورم ودان، تاسو د ولسي جرګې استازی یاستئ، د ولس استازی وی، خپل نظر هم ورکړو. کورم ودان. درنو لیدونکو، راځو د نظامي اړخ نه په غیر کورني تاوتریخوالي په اړه. په افغانستان کې قضیې ډېرې دي. فریده هغه میرمن ده چې په تنکۍ ځوانۍ کې یوه سپینګیري ته واده شوې ده، خو د کوژدې مخکې د هغې کورنۍ ته خاوند یې ځوان معرفي شوی و. خاوند یې ړوند او په غوږو کڼ دی. رحیم ګل څاروان په خپل راپور کې وایي د سپینګیري او بېوسه خاوند تر څنګ فریده د شپږو بچو نفقه هم په غاړه لري. فریده وړه وه چې یوه سپینګیري ته واده شوه. وایي کورنۍ ته یې ویل شوي وو چې خاوند یې ځوان دی. عکس یې د ځوانۍ ورښودلی و، خو چې واده یې نږدې شو یوه سپینګیري ته ورکړل شوې وه. ځوان دی، وړوکی هلک دی، سیمنصب دی. زه چې ورکړلم دا خو ډېر مشر و، زه خو وړه نجلۍ ومه. نوره کېناستېدله مجبورۍ نه ورته، داسې ما سره ښکاري لکه د بابا غوندې مې، د ده څوګونه چې غمه ورته خوړلې وای، زما سره به د دې نصیب وي. فریده وایي خاوند یې په سترګو ړوند او په غوږو کڼ دی، کار نشي کولی. 38 کلنه فریده وایي نه یوازې د خپلو بچو نفقه ورله غاړې ده، بلکې د 20 کلن سپینګیري خاوند نفقه هم د دې په غاړه ده. یو دوه درې ډوډۍ خو کېږي، داسې وخت راغلی چې ما ماشومان وږي وده کړي دي. ما باندې ډېرې سختې ورځې راغلي دي. زمونږه که وسه وای، که زما داسې تکړه میړه مې ځوان وای، زما به ورځې بسترې په ډاګ نه وي، په سړک په غاړه به نه وي. زما دا د خیال ماشومان
اور از دې مرته د ګرمي مرته په چشلل فريدا وايي مشرزوي پلاستیکونه ټولوي او په خپل خلکو ته کالی ګنډي زوی مې غریب غرا ټولي پلاستیکونه را ټولي کبال را ټولي خرڅه یې دورې 150 روپۍ 500 روپۍ راوري ماته خپل د عدالت غندل کوم دا غندل او خلک راوري دوه روپۍ ډیر شي ماته دې میا شي دا 2000 دا 3000 ما خوشپاک ماشمال موږ په کور کې اته نه پاره یاست د فريدا خوند محب لا بیا منی چی په پاخه عمر کې فريدي سره واده کړی دی ما چې واده کوو هم سپینګرم زما پاخ کې مشرانو ورونو ظلم کړا ستم یې کړا دی زما په ګټ وټ وټ وخ پر کور نه چلول چې سپینګي رسل ما دا غریب مسکینه بیچاره ما ته وکړل دا ما ته وکړه سې اسې د نصیب قسمت به ما سره و اسې دا وطنداری مساله بوه کني ما دا هغه وخت ما واده نه کوو فریدا او خاوند هغه مهال له تګاب کابل ته کړه شول چې په کورې هوان ولګیده خاوند په کې ټپی شو هغه وایي بیرته تګاب ته نشی تللی تګاب کوم کور کوم دری هوان ولګیدل کور م هوا را هواریش له تګاب کې بچ شه وکمه هر ورځ به جنگ کله بم کته منډي او کله پورته خاوند چې می ولګیده چې د دې طرف څخه بستر کوم غم راغل کور می راولم دلته فریدا اوس د کابل په بګرامي کې په یوداسې کور کې اوسي چې د کور مالک ورته یو کوټه جوړه کړې ده وای سوړ ژمی فقر معیوب او سپینګری خاون او شپک بچو ته د نفقې پیدا کول ژوند پرې تریخ کړی دی رحیم ګل څاروان آشنا تلویزیون کابل راځو د واشنگتن مسالو ته د بارک اوباما د حکومت یوازې دوه ورځې پاتې دي او دا یو منله چې جمهور رئیس ونه شو کولای چې د ګوانټانامو د زندان د تړلو ژمنه پوره کړي د سپینې ماڼۍ ویاند د امریکا کانګرس په دې ملامت کو چې اوباما سره یې د زندان په بندولو کې سیاسي چلند کړی دی په دې اړه باندې به د احمد شکیب دوست راپور واورو جمهور رئیس اوباما د ګوانټانامو د زندان د تړلو ژمنه کړې وخو هغه د خپل دې وعده په پوره کولو کې پاتې راغی د جمهور رئیس اوباما ویان جاش ارنست د خپل ورستۍ مطبوعاتي غونډې پر مهال اعتراف وکړ چې په دې تړاو د اوباما هڅو نتیجه ورنکړه د پاسبيليټي اف اډیشنل ترانسفرز ریمینز ا پاسبيليټي د نورو زندانیانو انتقال د امکان په حدودو کې پاتې کیږي فکر کوم موږ یو ځل د زندانیانو د انتقال په اړه کانګرس ته د اطلاع ورکولو یو میاشتنۍ موده پوره کړه خو د زندان په تړلو کې شونې کامیابی خورا لری و succeeding closing the prison was quite remote congress د جمهور رئیس اوباما په ادارې شرطی خو چې د ګوانټانامو د زندان په حق له د هری پریکړه په تړاو هغه ته یو میاشت وړاندې اطلاع ورکړي سپینماړی بیا د کانګرس د دریز سیاسي چلن یادوي هغه په ورستیو کې د بخښنې نړیوال سازمان له جمهور رئیس باراک اوباما څخه وغوښتي و چې د خپل کاري دورې تر پای ته رسیدو وړاندې د ګوانټانامو زندان د تړلو ژمنه پوره کړي دغه سازمان ویره خودلی چې منتخب جمهور رئیس ډونالد ترامپ لزګون نور کسان دغه زندان ته واچوي کله چې اوباما اته کال وړاندې د امریکا جمهور رئیس شو ګوانټانامو زندان کې ټول ټال 4800 زندانیانو هغه د جمهور ریاست په دواړو دورو کې د زندانیانو د قضیو چړل پیل کړل او هغه چې خطرناک بندیان نه ګڼل کېدل خوشې کړل او یا نورو هیوادونو ته واستول په تازه یو اقدام کې 13 لس بندیان چې دوه پکې افغانانو عمان ته واستول شول او په دې توګه اوس په ګوانټانامو کې یوازې 15 زندانیان پاتې دي احمد شکیب دوست د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن د ترګری په ضد باندې د منتخب جمهور رئیس ډونالد ترامپ د انتخاباتو د وخت ځنې وادي د افغانستان او سیمې سره تړاو لري ترامپ د سی یو څوک د دفاع د وزیر په حیث نومول دی چې د افغانستان په جګړه کې مستقیمه تجربه لري پام کوي په دې اړه باندې یو راپور ته چې پکې د متحده ایالاتو د بهرنۍ پالیسۍ او ترګری سره د مبارزې د ارزونکو نظرونه راخصل شوي منتخب ولسمشر ډونالد ترامپ یو وعده دا کړې و چې د داعش ډله به ماتوي او د افراطی اسلام د خبرېدو مخه بنسي د داعش او القاعده ترګری ډلې په افغانستان کې نوی وزشتون لري بلکې روسي رپورټونه څرګندوي چې د داعش عملیات مخ په زیاتېدو دي ان تر دې چې روسیې ته هم اندېښنه پیدا کړې ده په متحده ایالاتو کې د بهرنۍ او دفاعي پالیسیو متخصص مایکل اوهانلن په دې نظر دی چې ښاغلی ترامپ د داسې ډلو پر ضد مبارزه کې
ټینګه اراده لري. هغه په ټینګه د اسلامي دولت د ډلې او القاعده سره مخالف دی او په دې نظر دی چې موږ پرې برید وکړو او له منځه یوسو. دا په خپل څرګندوي چې افغانستان ورته ډیر مهم دی. بل راجیو د لانګ وار جورنال خبرونې مدیر هم فکر کوي چې د ټرمپ اداره به د ترهګرۍ ضد مبارزې وعده پوره کړی شي. خای د ترامپ اداره په دې اړه په خپل وعده وفا وکړي که څه هم د امریکا امکانات او منابع اوس په افغانستان کې ډېر محدود دي. که د دې امکاناتو یو غټه برخه د اسلامي دولت د ډلې ځپلو ته وقف شي، نو زه فکر کوم چې د اسلامي دولت ډلې هڅې به په افغانستان کې زیانمنې شي. که څه هم مایکل اوهانلند د منتخب ولسمشر ډونالډ ټرمپ د بهرنۍ پالیسۍ په اړه له اټکل نه ډډه وکړله، خو سره له دې هم ورته هیله من ښکاري. دا منتخب ولسمشر ډونالډ ټرمپ له خوا نه د دفاع وزارت ته نوی نومول شوی وزیر جنرال جیمز ماتس هم تل په قاطع عمل ټینګار کړی دی. آیا موږ د یوې قاطع رهبرۍ څرګندونه کوو او که د بې کفایتۍ څرګندونه کوو؟ خو څېړونکی اوهانلند وایي جنرال جیمز ماتس په نظامي او ستراتیژیکه برخه کې په تیره د امریکا د پوز نه د کار اخیستلو په اړه له ډیر غور او سنجش نه کار اخلي. زه دا تمه نه لرم چې جنرال ماتیس به په افغانستان کې د عسکرو د زیاتولو طرفدار وي. هغه پوهیږي چې موږ د عسکرو په زیاتولو سره د یوې ستونزې د هوارولو هڅه کولی شو، خو په افغانستان کې نتیجه ورنه کړله. بل راجو وایي امریکا هغه فرصت له لاسه ورکړ چې په افغانستان کې پر نظامي او سیاسي شرایطو مهمه او ارزښتناکه اغیزه وکړي. زه د دې تمه کوم چې د عسکرو په شمیر کې به یو څه بدلون راشي. کیدای شي چې شمیر یې دوه چنده شي او یا یو څو زره زیات شي. ماهران وایي په افغانستان کې د عسکرو زیاتوالی او بیا د عسکرو ناڅاپي راوتلو د امریکا اعتبار ته په سیمه کې زیان رسولی دی. اوس هم دا باور موجود دی چې دا به د امریکا راتلونکي حکومت ته ډیره ګرانه وي چې د امریکا د عامو خلکو ملاتړ په افغانستان کې د جګړې د دوام لپاره ورجلب کړي. نسیم ستانیزی، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن. د متحده ایالاتو د منتخب جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ د لوړې مراسمونه دوه ورځې مخکې د روسیې سره د هغه د اړیکو په اړه باندې ډېرې پوښتنې بې ځوابه پاتې دي. ښاغلي ټرمپ د روسیې د جمهور رئیس ولادیمیر پوتین سره خپلې اړیکې ستایلې دي او ویلي دي چې غواړي د واشنګټن او ماسکو د اړیکو رغول وشي. د اروپایي اتحادیه او ناټو نه د هغه انتقاد په روانونه کې د جرمني د صدر اعظم د پارونکي ځواب لامل شو، خو جمهور رئیس پوتین د ټرمپ نه دفاع وکړه. ډونالډ ټرمپ ویلي چې متحده ایالات به کیدای شي د روسیې سره د کریمیې ټاپو وزمې د الحاق له امله لګول شوي بندیزونه لرې کړي او روسیه به په بدل کې د اتومي وسلو تولید کم کړي. په ورته وخت کې هغه جرمني باندې نیوکه وکړه چې خپلې پولې د اسلامي هیوادونو څخه راغلي کډوالو ته پرانیستې دي او برېټانیا یې په دې وستایله چې د اروپایي اتحادیې نه ووتله. ښاغلی ټرمپ د ناټو او یا کلنه پوځي ټلواله منسوخ شوې وبلله او ژمنه یې وکړه چې اروپا سره به مهم سوداګریزه موافقه لغوه کړي. دا ډول څرګندونې اروپایي او امریکایي سیاستوال حق پک حیران کړي دي. زه نه پوهیږم چې نوی حکومت به کومې خواته درومي، خو زما پیام په اروپا کې زما ملګرو ته دا دی چې اروپا باید په ځان باور ولري. خو پرون په سویس کې په نړیوال اقتصادي مجمع کې د ډونالډ ټرمپ یو نږدې ملګری انتونی ساکروماچی هڅه وکړه چې د خپل مشر څرګندونې تشریح کړي. جمهور رئیس ټرمپ کېدای شي د جهانی کېدو په برخه کې یوازنی هیله واوسي، ځکه چې هغه په داسې څه تمرکز کوي چې موږ باید دلته په متحده ایالاتو کې یې باید سم کړو څو یو مخ په ودې بازار رامنځته کړو. بلخوا د روسیې جمهور رئیس ولادیمیر پوتین د سه شنبې په ورځ په مسکو کې د هغو راپورونو په وړاندې کلک غبرګون وښود چې وایي ډونالډ ټرمپ په روسیې کې د کاروبار پر مهال بدکاره ښځې خپل اوټل ته رابللې وې. دا د متحده ایالاتو په ګډون په لویدیځ کې د سیاستوالو ترمنځ د تخریب یو مهم ډول دی. ښاغلی پوتین ویلي چې هیڅکله یې د امریکا د منتخب جمهور رئیس سره نه دي لیدلي او نه هم له هغه نه د دفاع یا برید ته لیواله دی. د پوتین د سرګندونو نه څو شېبې وروسته په ملګرو ملتونو کې د امریکا سفیره په څېړنیز مرکز اتلانتیک کونسل کې په وینا کې مسکو تورن کړ چې د نړیوالو قوانینو په اساس رامنځته شوی نظام کمزوری کوي.
د روسي اقدامات د نړۍ د نوي نظام سره مطابقت نه لري. هغوی موجوده نظام ټوټه ټوټه کوي او موږ د دې په وړاندې مبارزه کوو. د فاشیزم او کمونیزم د رژیمونو د ماتې نه وروسته موږ اوس د استبداد او عدمیت له مفکورې سره مخامخ یو. د متحده ایالاتو استخباراتي ادارو په روسیې باندې تور لګوي چې د امریکا د جمهوري ریاست په ټاکنو کې لاسوهنه کړې ده. میرمن پاور وایي چې دا اقدام باید هر امریکایي اندېښمن کړي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. او د فیسبوک په پانه د آشنا تلویزیون لیدونکو نه غوښتنه لرو چې همدا شیبه د افغانستان د سولې د خبرو بیا پیل کېدو په اړه باندې خپل نظر شریک کړي. چې آیا په 2018 میلادي کال کې د دې چانس شته چې طالبان د یو واحد ګروپ په توګه د افغانستان د حکومت سره مخامخ خبرو ته کښېني. موږ به د خپرونې په جریان کې ستاسې نظرونه بیرته خپاره کړو او د یوې لنډې وقفې وروسته د واشنګټن سیاسي تحولاتو په اړه خپل مهمو راپورونو ته دوام ورکوو. موږ سره اوسه. آشنا تلویزیون نه مهم خبرونه ګوري. جمهور رئیس باراک اوباما د پوځي استخباراتو د هغې مامورې د بند پاتې موده وبخله چې د محرمو اسنادو د افشا کولو له امله په زندان کې وه. چلسی مینینګ په 2014 میلادي کال کې د زرګونو پاڼو د اسنادو د خپرولو په جرم په 15 کاله بند محکومه شوې وه. چلسی مینینګ پخوا هلک وو او نوم یې بریډلی مینینګ وو. خو د نیول کېدو وروسته یې څرګنده کړه چې هغه جنسیت تبدیل کړی دی او ښځه شوې وه. چلسی د امریکا د پوځ وسوه زره محرم اسناد د ویکی لیکس پاڼې ته سپارلی وو. په دې اسنادو کې د افغانستان او عراق د جګړو او د بهرنیو چارو د وزارت پټ اسناد هم شامل وو. جمهور رئیس اوباما د دورې په وروستیو ورځو کې د 273 کسانو سزا راکمه کړه او 46 زندانیان یې په بشپړه توګه وبخل. اکثریت کسانو جنایي جرمونه نه درلودل. د باراک اوباما نه د ډونالډ ټرمپ ته د واک د انتقال تیاری وروستۍ مرحلې ته رسېدلې دي. په واشنگټن ډي سي کې د جمعې په ورځ د ښاغلي ټرمپ پلویان د 45م جمهور رئیس د ټاکنې د لمانځنو دپاره راغونډېږي. خو داسې تمه کېږي چې مخالفین به یې هم د جمعې په ورځ مظاهرې وکړي. د متحده ایالاتو لومړی تور پوستی جمهور رئیس باراک اوباما له 8 کلونو نه وروسته له سپینې ماڼۍ نه د وتلو په درشل کې دی. مونږ ټول نیکمرغه وو چې د دې کار مسؤلیت مو درلود. اوس چې زموږ کار پای ته رسیږي او مونږ ته قوت او الهام رابخي، نو ستاسې باور به پر امریکا لا ټینګ شي. په واشنگټن کې د ډونالډ ټرمپ د دورې د پرانستنې د دود او د جمهوري ریاست د لوړې د مراسمو لپاره خلک په تیاروی بوخت دي. تېره اونۍ په یو خبري کانفرانس کې ډونالډ ټرمپ وویل چې د ده د دورې د پرانستلو مراسم به یادګاري وي. د جنوري شلمه به ډېره ډېره ښکلې او خاصه ورځ وي. خلک به زښته ډېر وي، ځکه موږ یو تحریک لرو. داسې تحریک نړۍ تر اوسه پورې نه دی لیدلی. د ښاغلي ټرمپ د پلویانو د دې سترې خوشحالۍ تر څنګ د هغو خلکو له خوا نه چې د هغه له یو شمېر پلانونو سره مخالف دي د سختو مظاهرو اټکل هم شوی دی. د ډونالډ ټرمپ په هغو پلانونو کې چې خلک ورسره مخالفت کوي، د اوباما د صحي بیمې د پلان فسخه کول او د مهاجرت او یو شمیر اقلیتونو په اړه د هغه نسبتا سخت دریز دی. له همدې عمله د کانګرس ډیر شتنو دیموکراتان وویل چې دوی به د پرانستلو په مراسمو کې ګډون ونه کړي. مبصرین وایي له همدې عمله به منتخب ولسمشر ډونالډ ټرمپ د هیواد په متحد کولو کې له ستونزو سره مخامخ وي. زه په دې باور یم چې ډونالډ ټرمپ له سترې ستونزې سره مخامخ دی. دومره ستره ستونزه چې له هغه نه مخکې درې نور ولسمشران هم په دې اړه له ستونزو سره مخامخ ول. منتخب ولسمشر ډونالډ ټرمپ له همدا اوس نه د رسنیو په وړاندې د تهاجمي چلند کولو اشاره ورکړې دي او د ټویټر له لارې عداوت ته دوام ورکوي. هم دی فرانک وای لدی سره عادت پیدا کړی. دا د هغه د کار دو دی. هغه د تلیواله دی چې د جنجال په مرکز کې وي. ډونالډ ټرمپ دی اړل هم دا اوس نه له باراک اوباما سره څرګند توپیر لري. ډونالډ ټرمپ د افهام او تفهیم په مسله کې له نورو نه مختلف دی. هغه له دې نه ویریږي چې په جنجال کې به اخته شي. په دې څو ورځو او ساعتونو کې لوی خوانه د باراک اوباما د ولسمشرۍ دوره د پای ته رسیدلو په درشل کې ده او له بل پلوه د منتخب ولسمشر ډونالډ ټرمپ دوره هم د ډیرو توقعاتو او بی باورۍ لشتون سره نږدې ده چې پیل شي. نسیم ستانیزی، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن. په امریکا کې د مهمو سیاسي پیښو لیدونکي اوسئ. د امریکا د 45م جمهور رئیس د لوړې مراسم.
د امریکا غږ څخه په دري او پښتو ژبو د دې تاریخي مراسمو مستقیمه خبرونه د جنوري په شلمه د شپې له 9 بجو څخه تر لس نیمو پورې لیدل یې مه هیروئ. د ټرمپ د لوړې مراسم د جمعې په ورځ ترسره کیږي. د آشنا ټلویزیون، رادیو او انټرنیټي پاڼې په مستقیمه بڼه تاسو ته د دې مراسم په اړه معلومات خپروي. د دې ځانګړو پروګرامونو په اړه به نور تفصیل د ښایسته سعادت لامینه واورو چې نن یې تشریف راوړی سټوډیو کې راسره ده. ښایسته جانې، اول خو لیدونکو ته دا ووایئ چې دا ځانګړي پروګرامونه مو څه شی دي؟ تاسو نه مننه آشنا صاحب او قدرمنو لیدونکو ته سلامونه. بلې آشنا صاحب، زموږ قدرمنو لیدونکو دا هم دا پته ده چې موږ د جمعې په ورځ د آشنا ټلویزیون خبري خپرونه نه لرو. زای مونږه د ټکنالوژي او هنر د ډګر کاروان خبرونه خبرو، خو دا ځل د دې ورځ یعنی د لوړی د مراسمو د ورځې د ارزښت په نظر کې نیول سره د امریکا غږ آشنا رادیو او تلویزیون مشرانو د دې څنګه مشرانو دا پریکړه وکړه چې دا ورځ به د دغو مراسمو لپاره ځانګړې شي. او بیا په دې ورځ باندې مثلا د جمعې ورځ را روانه ده، نو یو ورځ په سبا پنځشنبه د بل سبا جمعه ده، بیا دا ژوندۍ مستقیمه مثلا د لوړی مراسم مستقیم خبرو که څنګه؟ بالکل، دا مراسم به په مستقیمه بڼه په افغانستان کې زموږ د همکار او تړلو رسنیو سره د شمشاد تلویزیون او د ملي رادیو تلویزیون د څپول لارې قدرمنو لیدونکو ته خبره شي. دغه خبرونه کې د پخپله د لوړې د مراسمو د جزئیاتو ترڅنګ د کارپوهانو نظر، د چارواکو سره مرکه او پترس کې پخپله د منتخب جمهور رئیس د وینا مستقیمه ژباړه په دری او پښتو ژبو هم نشریږي. یعنی داسې اړخ یې ورته ویلی شو چې په دې مستقیمه ټلویزیوني خپرونه کې چې آشنا ټلویزیون به اول ځل دپاره جمعې په ورځ ورته خپرونه ورکوي، تاسې ویل چې شمشاد ټلویزیون هم خپرېږي او د ملي ټلویزیون هم، بیا ژوندي راپورونه هم لرو که څنګه؟ بلکل، ژوندي راپورونه لرو. ځانګړتیا او د دې ورځ څه ده آشنا صاحب؟ زه تاسو وایم یو دا چې دا پخپله یو تاریخی ورځ ده، تاریخی مراسم دي. بل دا چې زموږ د دفتر او د کانګرس د ماڼۍ ترمنځ د دقیقو د پښو مزل دی، 15 دقیقې قدم باندې لاړ. یعنی موږ ورته زیاتره لاسرسی لرو د نورو رسنیو په پرتله، نو موږ وغوښتل چې دا مراسم په افغانستان کې دننه د همکارو رسنیو سره شریکو. دا مراسم به په ژوندۍ بڼه د فیسبوک او د نورو ټولنیزو شبکو له لارې هم خپره شي. بله ځانګړتیا د دې ورځې دا ده چې اکثریت په امریکا کې خلک دا ورځ د اکثریت د رایو د بریا په توګه نمانځي، نو موږ هم غواړو چې د دې ورځې ځانګړتیاوې پوره جزئیاتو سره قدرمنو لیدونکو ته او د خپلو د شمشاد د تلویزیون او د ملي تلویزیون قدرمنو او تر څنګ د رادیو آشنا رادیو د لارې نه او د فیسبوک په پاڼه باندې، خصوصا د امریکا غږ فیسبوک پاڼه باندې، حتی د انګلیسي پاڼه باندې مې معلومات ټول ژوندي. یو بل خبر دا چې په خپل آشنا صاحب د دې خبرونې کوربتوب په غاړه ولري، نو وی ګورې. خامه خبرې سامان مانن کوربه ده. لا 15 کلونو راهیسې د امریکا غږ د یو هدف لپاره هڅه کړې ده، د امریکا غږ منشورته ژمنتیا. له افغانستان او پاتې نړۍ څخه موثق خبرونه، د امریکا معرفي او هر اړخیز بحثونه، د لسګونو کالو په تجربې سره د نړۍ پېښې او هغه څه چې تاسو ته مهم دي رپورټ ورکوي. هره ورځ له هرې لارې د امریکا غږ آشنا، موثق، د اعتبار وړ او هر اړخیز. راځو د فیسبوک پاڼې لیدونکو ته. موږ پوښتنه کړې چې آیا په 2010 میلادي کال کې د دې چانس شته دی چې طالبان د یو واحد ګروپ په توګه د افغانستان د حکومت سره مخامخ خبرو ته کښېني؟ په دې اړه باندې موږ د امریکا غږ پر فیسبوک پاڼه چې کوم نظرونه غوښتي دي، زموږ همکار داود صدیقي صاحب دی راسره دی، دوی به راټول کړي. اوس به شریکي. صدیقي صاحب، څه وایي خلک چې چانس شته که نه؟ آشنا صاحب سلام تاسو ته او ټولو لیدونکو ته. په لومړي سر کې له ټولو لیدونکو څخه مننه کوو چې د آشنا تلویزیون خپرونې په ژوندۍ بڼه د امریکا غږ په فیسبوک پاڼو کې ګوري او خپلې تبصرې لیکي. د مطرح شوې پوښتنې په اړوند پامیر اندیش لیکلی دي، طالبان هیڅ د سولې کولو اراده نه لري، که درلوده یې اوس به یې باید کړی وای. افغان دولت ورته د سولې لاره پرانیزي، خو طالبان د سولې اراده نه لري. خیبر حنیف لیکلی، طالبان تر هغه چې استقلالیت پیدا نه کړي د سولې خبرې نتیجه نشي لرلی. اسلام الدین افغان لیکلی، په افغانستان کې سوله ناشونې ده، دا ځکه چې یوازې د طالب مثلا نه ده، ایران او پاکستان او روسیه په افغانستان کې سوله نه غواړي. بیا هم مننه چې زموږ خپرونې د تلویزیون او فیسبوک لارې ګوري او هیله ده چې تل همداسې زموږ سره واوسئ. آشنا صاحب مننه. صدیقي صاحب معلوماتو نه موږ هم د آشنا ټلویزیون لیدونکو نه اجازه غواړو، خپرونه پای ته رسوو. تر بل وخت پورې په خدای سپارو.
I'm Linor Mudu from Africa 54. This is VOA. Follow us on Africa 54. Go to facebook.com/VOA Africa 54.